نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حضرت قیس ابن عاصم ته وی چې ستا د پاره بهترین مال داده چې ته سلویش سونه د ځان سره راوګرځه پاغه باندې وستا گزارای ستا د بچانو گزاره وی کچیر تعالی یو مسکینو مجبور را لې د غیب مرسته کوي او کچیر ستا کور لې میلمر را لې د غیب عزت او کرام په دې بسو کې کوي لیکن قدر سلویش در سزیات سو قیس شپیته ته ورسېدو نو شپیته د ځان د پاره ډیر مال بولا لیکن که د دې سم در سزیات سو سوو ته ورسېده نو بیا قیس ستا پر حالت باندې افسوس دی ځکه ستا حالت بیا د خطرې سره مخامخ دی د دې ډیر مال په خاطر باندې ته د خپل ځان د ګناهونو څخه حفاظت بیا نسې کولی ہاں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په دې ډیرو کې بیا د لږو کسانو استثنا کړې ده الا من اعطى الكريم ومنع العزير وذبح النسيم فاكل نفسه والقانع والمعتر ہاں کدا چا مال ډیر زیات نو دا غی پر حالت باندې افسوس او هلاکت دی لیکن بعض خلق پدی کی دری صفتو والا د هلاکت څخه خلاص دی یو سړی اغه د من اعطى الكريم چې هغه د خپل مال هغه ښه مال د انسانانو د پاره په صدقاتو کې ورکی په خپل مال کې د انسانانو ضروریات پر کوي مال صدقه کوي او مال باندې د چا ضرورت پر کوي او ستا په مال کې چې تا ته در معلومي چې دا یې هغه بهترین مال دی د هغې پر صدقه باندې دی صرفه نه لري و منع العزیره او د خپل مال په عوایدو باندې د انسانانو سره مرسته کوي چې د ده سره پسونه ورسره دي د ده سره اوښان ورسره دي د ده سره مالونه او دولتونه ورسره دي د هغې په شدو کې د خلکو مرسته ده د هغې په مستو کې د خلکو مرسته ده د هغې په غړو کې د خلکو مرسته ده د هغې په شلومبو کې د خلکو مرسته ده او چې کله د ضرورت ځای راسي بیا د هغې هغه بهترین پسه ونسمه وذبح النسیمه چې په دې کې کوم چاغ پسه دی بهترین پسه دی او شایسته پسه دی د هغې پر غاړه باندې دی چاړه ورکشی تیروي او هغه ذبحه کوي او د هغې په غوښو باندې د خپلو بچانو کفالت کوي د هغې په غوښو باندې د خپلو همسایګانو مرسته کوي او د هغې په غوښو باندې د میلمنو اکرام و عزت کوي نو ورته ټوله انسانیت چې د هغې سره په سوونو باندې مالونه رالو ډیر مالونه رالو پیغمبر علیه السلام حضرت قیس ته وایي د هغې پر حالت باندې افسوس دی ہاں که څوک د انسانانو اکرام کوي او د انسانانو سره صدقه کوي او د خپل مال په عوایدو کې د انسانانو سره مرسته کوي او د خپل مال په ذبحه کولو باندې د انسانانو نصرت کومک کوي نو هغه سړی بیا د دې خسارې سه هغه سړی د دې خطرې سه هغه سړی د دې نقصان او د افسوس د حالت څخه وتلی دی ځکه چې د مال د ډیروالي په وجه د مال محبت زړه ته راځي او د مال د محبت سماره هغه بخالت د انسان په دماغ کې راځي او بخالت الله تعالی ته په ډیرو مبغوظو صفاتو کې یو صفت دی لیکن چې کله دې سړی مال هر څومره ډیر دی د مال محبت په زړه کې نست او د مال د محبت ثمره چې بخالت دی هغې په زړه کې نست او د بخالتو د راګرځولو بجای هغې د مال صدقې کوي هغې د مال خیراتونه کوي او په خپل مال کې د مجبورانو انسانانو مرستې کوي او په خپل مال کې د میلمنو سره احسان کوي نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حضرت قیس ته وایي دغه سړی بیا د خطرې څخه وتلی دی حضرت قیس وایي چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا خبر راته وکړه ما ورته ویلې د الله رسول دا څومره اخلاق کریمه دي او دا څومره ښه صفات دي چې الله تعالی یو مالدار ته مال ورکړی او دی په خپل مال کې د چا مرسته کوي او دی د خپل مال په خاطر د خپلو بچانو ضرورت پره کوي او دی د خپل مال په خاطر د میلمه اکرام او عزت کوي دا څومره بهترین اخلاق او څومره بهترین صفات دي دا هغې څه وروسته حضرت قیس وایي زه پیغمبر علیه السلام ته بره خپل حال بیانوم ورته مې د الله رسوله زما خپل ترتیب داسې دی چې کله د صدقې ځای راسي زه په دې حیوانانو کې ګرځم چې زما په حیوانانو کې کم ځوان حیوان دی نو زه هغې د ګټې حیوان دی او د ښه قیمت والا حیوان دی زه هغه صدقه کوم او زه د صدقې په وخت کې د دې حیوان غاښونه ګورم
او پر دی غاشو باندې د حیوان زړوال او ځوان زړوال ما تر مالمیږي چې کم بهترین حیوان دی ځوان حیوان دی نو زما په صدقه کې هغه قربانی او صدقې ته ځي. وای دا غي سورست پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام راتول ایا پعاریت په خواص باندې او چاته شی ورکه مردول چې کله مال یو سړی راسي د وشي خواص تو نه بیا زاغي تخپل وشو ورکوم اور تو هم سړی چې درکه مزای پوری دی ضرورت پر دی وشو باندې سپریجا او چې کله دې د خوراک ضرورت دی د وشي س شډیل بشه په دې باندې خوراک کوا او زما د طرفه بیا غي ته پیغام نه رسیږي چې کله هغه خپل ضرورت پر کی د غي س د سوارلې ضرورت د خوراک سو ضرورت پر کی چې درڅو پر دې ماته په خپل راولې در هغه وخت پورې بیا زما د طرفه د تحال نه ورسی. پیغمبر علیه السلام راتول کچیر د وشي په نس کې بچي او حامله وشو د غي سره سم معامله کوي. وای ما ورته ویله چې د الله رسوله چې کله خلق ماته د لیرې ځایو سره نو ماته رسی راوړي او زه واستوم خپلې ګلې د اوښان ته ورته ته ولاړ سه په پلانکې دره کې زما د اوښانو رمو ګله ګرځي اور تو هم کې وګرځه وګرځه چې کومه حامله وشي او د بچی پیدا کولو د لنګېدو وخت ته نږدې نو هغې د ځانه سره وتړه هغې د ځانه سره بوزه چې کله ستا په کور کې د هغې بچی پیدا سو د هغې شودی لویشا لویشا د خپلو بچانو ګزاره په کوه د خپلې زندګۍ ترتیب په سموه او د خپلې بچانو ګزران په هغه کې تېروه چې کله دې ضرورت پرسو د هغې سه وروسته زما در کور راوله. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حضرت قیس بن عاصم ته د درې مالو سفارش کوي اور ته ستا دپاره بهترین مال دا دی چې ته څلوېښت راوګرځو او ستا دپاره د څلوېښتو سه وروسته دویم طرف که لږ ډېر مال راګرځئ د ځانه سره شپېته دانې بزیره وګرځوه لیکن قیسه که سوونو ته درسه ورسېدې زورونو ته درسه ورسېدې بیا د حالت د خطرې او د افسوس سره مخامخ کېدونکی دی. د هغې سه وروسته بیا حضرت قیس ته وایي ورته ای قیسه د خپل مالو د بل مال فرق در باندې شته په خپل مال چې څومره خوشحاله کېږي د بل په مالو هغومره خوشحاله کېږي. حضرت قیس ورته ای د الله رسوله زما خپل مال دی چې زما په لاس کې دی چې زما په ملکیت او تصرف کې دی د هغې سه زه نفع اخم د هغې سه زه ګټه اخم په هغې باندې زه د مسکینانو مرسته کوم په هغې باندې زه د میلمه عزت و اکرام کوم نو د هغې خپل مال په وجود ډیر خوشحاله کیږم او د خپل مال ډیر قدر کوم او د هغې ډیر زړه مې پشي او په هغې باندې ډیر خوشحاله یم لیکن زما د قریبانو مال زما د تربرو مال زما د رشتہ دارانو مال چې هغوی نه زما په قبضه کې دی نه زما په ملکیت کې دی نه زما په تصرف کې دی نه زما په حفاظت کې دی نه زه د هغې سه ګټه اخیستی سم نو د الله رسوله د هغې سره زما سه تعلق دی نو د دې دا معنا چې زما په خپل مال زه ډېر خوشحاله کېږم د بل د مال په خاطر زما سره هیڅ قدر او خوشحالي نشته د بل په مال نه زه خوشحاله کېږم نه د بل مال پر ما باندې څه قدر لري. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام راته ویل قیسا ستا مال هغه دی چې کوم دی وخواړی د خوړلو سه وروسته ختم سو ما اکل فافنا چې څومره دی وخواړی په دې خپل مال کې او ختم سو دا ستا مال دی او لبس فابلا یا دی واغوستی د غوستلو سه وروسته زوړ سو څیرې سو دا ستا مال دی او یاد صدقه که د یو مسکین ضرورتی کې پرکه د یو میلمه اکرام دی کیو که دا ستا مال دی ستا د مرګ بعد په آخرت کې ستا د پاره ذخیره کیږ دا دوه دی د دنیا مالونه دی دا یو دی د آخرت مال دی چې څومره دی وخوړی د خوراک سه وروسته ختم سو دا ستا دی چې وادی غوستی د غوستلو سه وروسته زوړ سو دا ستا دی او چې د آخرت دپاره دې ذخیره کې او د مسکین او د مجبوره ضرورت یې ورفره کې او د میلمه عزت یې وکړي نو ورته یې قیسه دغه ستا مال دی د دې سما سوا چې څومره په سوونو راجمع کوي د دې سما سوا چې څومره په زورونو باندې راجمع کوي او د دې سما چې ستا په ملکیت کې ته ظاهرا هر څومره مال بولې قیسه دا ستا مال نه دی دا ستا د قریبانو مال دی دا نه ده معلومه چې دا به درسو پورې ستا په لاس کې
ځکه ستا د مرګ بعد دستی دا مال ستا قریبانو لذی، ستا په قریبانو کې تقسیمیږي او ستا د وارثانو د قریبانو ملکیت بلل کیږي او په دې مال کې بیا ستا دپاره یوه ذره نپو فایده نه وي. اور دا یہ قیسہ دا انسان زندگی بے باور دا نہ معلوم چی نن بدا مال ستا سوارسانو تنقل سی، ہفتہ بعد بستا سوارسانو تنقل سی، او کب میاشت او کلون بعد ستا سوارسانو تنقل سی. نور دا یہ قیسہ پا اغ مال باندی مخوشحال کیجا چی کب مال ستا دا وارسانو دے دا غی مالک تنے دا غی صرف تا چوکیدار ہوندی ہے، او چوکیدار د مال په ډیروالي او په لږوالي نه خوشحاله کیږي، د مال په ډیروالي او په لږوالي د مال مالک خوشحاله کیږي. ورته ځکه ستا د زندگی باور نستا او ستا زندگی عارضی ده، نن به یې سبا بنئ، سهار به یې ماښام بنئ، ماښام به یې سهار بنئ، چې کوم ځای دې دا دوه رمقه صادر دې سړمو ووتله نو یې قیسه دا مال دستی ستا د ملکیت څه وارثان ته ورسېدی. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې کوم خبر حضرت قیس ته کوي اور ته دا مال دا ستا د مرګ بعد ستا د وارثانو دی، په دې باندې مه خوشاله کیږه، دا مال پردی مال دی، په خپل مال خوشاله کیږه. خپل مال هغه دی چې یاد یو خواړی، خپل مال هغه دی چې یاد یې واغوستی، خپل مال هغه دی چې یاد یې د آخرت لپاره صدقه کوي.